اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د ای بی کورس پنځم نمبر لیکچر دی او په تیر لیکچر کې تاسو ته ما ویلو چې د لیسټینګ لپاره کوم ریکوایرمنټس دي او موږ به لیسټینګ څنګه کوو. پای کې تاسو ته ما ټول هر څه ایکسپلین کړي وو او د لیسټینګ مختلف ریکوایرمنټس وو هغه تاسو کته شي. او په دې لیکچر کې موږ یو لیسټینګ کوو په ای بی باندې چې تاسو ته پته ولګي څنګه په ای بی کې لیسټینګ کیږي. نو د لیسټینګ مختلف طریقې تاسو په eBay کې په مختلف طریقو باندې لیسټینګ کول شي چې کومه طریقه تاسو ته اساني خو تاسو به یو خبر یاد ساتئ. تاسو ما الریډي دا ایکسپلین کړم دي چې کله تاسو په eBay کې لیسټینګ کوئ او خاص کر اولنې لیسټینګ کله کوئ تاسو سٹور بالکل نه وي او تاسو پس لیسټینګ کوئ نو تاسو به څه سيزون ته ډیر زیات خیال کوئ. اوس کو تاسو سٹور الریډي اولډ سٹور یو تاسو په لیسټینګ کوئ سیل په کلی هغه به دونه مسله نه خو کله تاسو نوې لیسټینګ کوئ به د کډې زیات احتیاط کوئ چې کله تاسو لیسټینګ کوي او هغه لیست کوي تاسو نه به هغه ډیټا برت غواړي تاسو نه به او ټي پی غواړي نو دا چیزونه به تاسو صحیح ورکوي لکه فون نمبر چې تاسو کوم ورکل ريجسترډ اته به او ټي پی سي اب تاسو ورکوي دا شانت ډیټا برت په صحیح ورکوي چې کوم تاسو د ډاکومېنټ سره میچ کیږي. اول ته تاسو ایډیټ کول هم شي. اوس فار ایگزامپل یو کس ای بی چین کړي دا غي نوم یا څه پکې مسله ده نو هغه ټایم کې تاسو ټیک کولای شئ. تاسو ایډریس هم تاسو راځي نیم هم تاسو راځي او چې کوم ډیټا برت هغه هم تاسو راځي. اب تاسو بالکل صحیح ورکړئ هغه ټول فارم چې کوم دی هغه یو ځل تاسو چیک کړئ چې کله موږ یو نیو سٹور کې لیسټینګ کوو اب هم تاسو خو اوس موږ دلته صرف په دې باندې ځان پوکو چې په eBay کې به موږ لیسټینګ څنګه کوو. اوس دا یو سٹور دی نو دې کې تاسو کته شي موږ 18 پروډکټ الریډي لایب کړی تاسو چې کله راشي پروډکټس ته نو دلته ډایرکټ ښکاري لیکلې کریټ لیسټینګ. اوس موږ خبرې کوو چې موږ په اوس فار ایگزامپل تاسو چې کلم پروډکټ اوس تاسو ډراپ شپینګ کوئ خامخا به د ډراپ شپینګ لپاره تاسو سپلایر لکه امازون به یا به علي ایکسپریس داسې ټیمو به مختلف سپلایرز کې دي شي تاسو یا دین علاوه کو تاسو بل یو بزنس ماډل باندې کار کوئ او تاسو سپلایر نه پروډکټ لري نو تاسو سره د پروډکټ ډیټیل یا تاسو په خپل سٹاک باندې کار کوئ نو تاسو سره د پروډکټ ډیټیل مطلب دا چې کوم موږ په تیر لیکچر کې ویل چې د لیسټینګ لپاره موږ ته څه څه پکاري خو دلته تاسو ته ډیمو لیسټینګ کوم تاسو ته یو آیډیا درکوم چې څنګه تاسو کولی شئ. اوس فار ایگزامپل دا یو پروډکټ دی. اوس تاسو دا پروډکټ لیست کول غواړئ نو څنګه چې د پروډکټ لپاره مختلف ایمیجز داسې به تاسو ته پکاري او دغه شانته د پروډکټ ټایټل به پکاري تاسو ته د پروډکټ چې کوم پرایس دی دا چیزونه به تاسو ته پکاري. اوس فار ایگزامپل دا پروډکټ چې کوم دی زه لیست کوم کو تاسو یو سپلایر بیا خو تاسو لیسټینګ چې کوم دی غډیر زیات اساني په لیسټینګ کې به تاسو ته مسله نه خو چې کله تاسو سپلایر نه کنه نو بیا به تاسو د خپل پروډکټ لپاره ټایټل ډسکرپشن دا ټول هر څه جوړوي او دا ډیر په اساني سره تاسو جوړول شي په چیټ جی پی ټی هم په دې کې هیلپ اغوستای شي چې تاسو خپل پروډکټ ایمیج اپلوډ کړئ او سب بیسیک چې کوم انفارمیشن یې غوښه اپلوډ کړئ نو تاسو ته به ډایرکټ چې کوم تاسو لیسټینګ دی دا غي لپاره ټایټل ډسکرپشن دا هر څه به جوړ شي او تاسو به سمپل کاپی پیسټ کړئ. اوس فار ایگزامپل زه دا پروډکټ سیم ټو سیم دا پروډکټ لیست کول غواړم یا فار ایگزامپل تاسو په امازون کې د مختلف پروډکټ لکه دا پروډکټ دی او زه غواړم چې دا پروډکټ چې کوم دی دا زه سیل کړم نو دې پروډکټ لپاره دا کوم ایمیجز دي تاسو په دا ایمیج چې تاسو ډاونلوډ کوئ سمپل په دا ایمیج به تاسو کلیک کړئ او دلته به سیو ایز ایمیج کلیک کړئ دې ځینې تاسو دا کاپی کولی هم شئ دا ایمیج یو خو دا طریقه چې تاسو ته به ایمیج داسې پکاري او تاسو به په هغه طریقه باندې لیست کوئ او دا شان چې کوم نور ایمیجز دي هم تاسو ورکول شي. تاسو به یو خبر ته یاد سوچ کوئ چې کوم مین ایمیج دی کنه د eBay لپاره تاسو په کې خپل لیکل هم کولی شئ چینجز هم کولی شئ څنګه چې دی دلته په دا پلیګ ورکړی دا شان ته مختلف لیسټینګ چې کوم دي تاسو په مختلف طریقه اوس فار ایگزامپل تاسو ته نور لیسټینګ وخم فار ایگزامپل دا د لیسټینګ ته وګورئ دا د کیبل والا لیسټینګ دي نو مختلف خلکو په خپل طریقه باندې جوړ کړی دي چې کوم مین ایمیج دی په باندې تاسو لیکل هم کولی شئ یا په د مارکیټینګ لپاره چې مطلب کسٹمرو ته اټریکټ شي د سیدا وګورئ دا یو اس سٹاک او فری شپینګ دا په دې لیکل دی د لپاره چې کسٹمر دی ته اټریکټ شي نو دا څه تاسو هم کولی شئ. اوس په eBay کې چې کله تاسو پروډکټ لیست کوئ کوم دلته څه ما خبر کوم کو دلته تاسو کلیک وکړئ دا سیم ټو سیم پروډکټ دا ټول انفارمیشن بس تاسو راشي. فار ایگزامپل دا زه کلیک کوم نو دا ما سره راشي زه بدلته د ایمیج اپلوډ کوم او د دې کوم نور معلومات دي او بدلته ما سره راشي بیا به زه چک کوم څنګه چې دلته دا معلومات راځي تاسو کته شي او دا شان د دې ډسکرپشن به واچو او که زه دا ایمیج ورکوم او یا په ایمیج کې چینجز کوم نو به زه دلته ایمیج دلته ورکوم دلته فار ایگزامپل موږ یو ایمیج کاپی باندې راوړل چې سمپلی کاپی کو هم دلته یاد سي ډایرکټ په ډریګ اینډ ډراپ باندې موږ یو ایمیج راوړل شو ګوره دا ایمیج به دلته راشي کو دلته نور ایمیج دا تاسو سمپل طریقه باندې امازون نم یو ایمیج ډایرکټ دلته راوړل شي خو ښه خبر دی چې تاسو یو ایمیج په خپل باندې جوړ کړئ باقي چینجز وکړئ
او د چا ایمیج چې کوم دی په تاسو سیم ټو سیم اپلوډ نه کوي. یو خو دغه طریقه شو تاسو ته پته ولګي. او دویمه دا ده چې تاسو په دې کریټ لیسټینګ باندې کلیک وکړئ. چې کله تاسو په کریټ لیسټینګ باندې کلیک وکړئ تاسو د لیسټینګ چې کوم ټایټل فور ایگزامپل دا زموږ ټایټل دی او دا عامه طریقه دا ده چې په دې باندې خلک لیسټینګ کوي. دا شان د هغې چې کوم د پروډکټ ایمیجز دي هغه راوړي هلته. دا شان تاسو بلته راشئ. خو دلته ستاسو یو پروډکټ میچ کېږي ټیک ده، کني تاسو په دې کنټینیو باندې کلیک وکړئ. بیا تاسو ته وایي چې تاسو پروډکټ په یوز کې دی اول کې دی څنګه دی. نو موږ به کنډیشن څه ورکړو نیو. که زموږ پروډکټ نیو وي تاسو په eBay کې یوز پروډکټ هم سیل کولی شئ. او دغه شانته ایمیج دی. نو ایمیج چې کله تاسو لیسټینګ کوئ دا ټول هر څه به تاسو ځان سره تیار کړي. خو زه به دا تصویر دلته راوړم. زه به سمپل دا ایمیج راوړم. دا مې دلته نو دا د شان ستاسو د پروډکټ ټایټل شو. دا ټایټل ما واچو هلته سرچ کی او بیا دلته دا ټایټل ما سره رالی. دا شان د آیټم چې کومه کیټګوري ده هغه تاسو سلیکټ کړئ. دلته په خپل باندې دا راغلی د کیټګوري. چې کله تاسو ټایټل ورکړئ تاسو ته په خپل باندې کیټګوري هغه ریکمند کوي. بیا کیټګوري تاسو چینج کوئ دلته ایډیټ باندې کلیک کوئ چې کومه کیټګوري تاسو هغه ولیکئ او هغه تاسو بیا دلته نور کولی شئ. دلته دا کیټګوریز دي مختلف خو دا کیټګوري چې دلته دا ټیک ده. او دا شان ستاسو په پروډکټ کې ویریشنز دي مطلب کلرز دي پکې یا سایز دي پکې. د کوس کم لینت هغه تاسو سلیکټ کولی شئ. او کلر پکې تاسو ورکوئ نو تاسو راشئ کلر ته او دلته تاسو له کلرز درکوي. او دغه شان دې نه علاوه کو هغه په ویټ کې چینج یا په نور څه کې نو تاسو هغه دلته به اډ کولی شئ. سمپل طریقه دلته تاسو له مختلف اپشن درکوي. چې بیا دا شان دا د آیټم سپیسیفیکیشن دي چې تاسو کوم پروډکټ کې هغه تاسو ته پته وي. تاسو چې کله لیسټینګ کوئ تاسو به نان برانډډ کې لیسټینګ کوئ. او کله چې تاسو یو برانډ پروډکټ لیست کوئ او په ټایټل کې تاسو د هغې د برانډ نوم نه منشن کوئ چې تاسو ته وایلیشن رانشي. دا شانته هلته نه ما بره نه سلیکټ کوو تاسو دلته هم دا راځي د برانډ والا اپشن. او بیا دا شانته ټایپ دی. نو ټایپ تاسو ورکولی شئ. یاد ساتئ که نه چې کله تاسو په هر یو پلیټ فارم کې لیسټینګ کوئ تاسو ته چې کوم د لیسټینګ ریکوایرمنټ راځي یا د هغې سپیسیفیکیشن راځي هغه بس تاسو د پروډکټ په کیټګوري مطابق راځي. تاسو د پروډکټ د کومې کیټګوري د هغې مطابق په تاسو ته یو فارم کې لاویږي او تاسو به پکې هغه انفارمیشن اچوئ. دا نه چې اوس زه دلته یو لیسټینګ کوم او تاسو به بل پروډکټ لیسټ کوئ او د هغې معلومات بدلي. هغه به تاسو ته د خپل پروډکټ باره کې خپل معلومات راځي. دلته چې څومره معلومات دي تاسو وګورئ دا د کیبل ریلیټډ دي. اوس کنډیشن دی دا د ټول نهمې کنډیشن مونږ ورکړو چې زموږ پروډکټ دی دا په نیو کنډیشن کې دی. بیا ډسکرپشن دی. نو ډسکرپشن چې کوم تاسو دی دا به تاسو په خپله جوړولی هم شئ پروډکټ له. خو دلته ما د دې نه ټایټل کاپي کړو نو ډسکرپشن به هم د دې ځای نه کاپي کړو. دا شان تاسو په چیټ جی پی ټي هم جوړولی شئ خپل ولې لیکلی هم شئ چې تاسو د پروډکټ چې کوم. او که تاسو د یو آیټم سپیسیفیکیشن کې کنفیوز یې که نه تاسو دلته راتلی شئ د دې ځای نه د هغې معلومات حاصلولی شئ. دا ډسکرپشن ولما په چیټ جی پی ټي باندې جوړ کړو د ټایټل نه. تاسو داسې کولی شئ سمپل ډسکرپشن پکار دی دومره ډېر زیات دغه نه دی پکار. تاسو ته پته ولګېده چې ټایټل دی ایمیج دی ډسکرپشن دی د پروډکټ چې کوم ټایپ دی نیو دی اولډ دی کنډیشن چې کوم دی هغه ورکوئ. او بل چې تاسو ډسکرپشن جوړوئ په دې کې اے آی هم شته. نو په اے آی باندې ولا خپله دلته ډایرکټ هم جوړولی شئ. او بیا راځو موږ پرایسینګ ته. پرایسینګ چې کوم دی تاسو ته پته ده په دې کې مختلف اپشن د مختلف پروډکټ سره راځي. نو دلته بای اټ ناو تاسو کلیک کوئ چې کله ستاسو پروډکټ وي هغه تاسو خرڅول غواړئ او په اکشن کې نه خرڅ. او دلته پرایس دی تاسو چې کوم پرایس لیکئ. فار ایگزامپل زه دې له دا پرایس ورکوم. او کوانټیټي د کوانټیټي چې کوم ده تاسو به ورکوئ چې هر څو کوانټیټي ورکوئ خو تاسو به خپل پروډکټ آوټ اف سټاک کوئ نه ځکه دغسې پروډکټ تاسو ډېر رینګ کېږي. تاسو چې هر څه کوانټیټي ورکوئ څومره ستاسو سره دا به ریګولر تاسو مانیټر کوئ چې څومره اډه زموږ ته راغله. او دغه شان تاسو په دې باندې اپرز هم لګولی شئ. په دې باندې به زه تاسو پوه کړم دا د مارکیټینګ مختلف ټولز دي د eBay په دې باندې به موږ خبرې وکړو. او دې لیسټینګ له تاسو ټایم هم ورکولی شئ چې دا څه ټایم لایف شي نو دا به موږ پرېږدو. او دا شان تاسو ته ما ویلو د پالیسیز باره کې نو تاسو دلته کتلی شئ. تاسو به ټول عمر څه کوئ سټینډرډ شپینګ به سلیکټ کوئ. دا پالیسیز چې تاسو یو ځل جوړ کړئ کنه دې ته بزنس پالیسیز وایي. دا چې یو ځل باندې تاسو جوړ کړئ هم او تاسو د هر یو لیسټینګ لپاره خپل پالیسیز هم جوړولی شئ.
او که تاسو فری شپینګ ورکوئ تاسو دلته نه هغه اپر کولی شئ. او بل ته تاسو ته پروموشن باره کې خبره کوم، تاسو کو پروموشن لګوي هغه تاسو دلته نه ان کولی شئ. تاسو 100% پروموشن لګوي، دا د مارکیټینګ یو ټول دی د ای بی لپاره چې کله تاسو په لیسټینګ باندې پروموشن لګوي تاسو ته بیا وزټر او ویوز سیوا راځي، دا غي د وجه تاسو ته اډزم سیوا راځي. نو دا یو سمپل طریقه چې په eBay کې موږ لیسټینګ څنګه کوو. اوس چې کله تاسو بالکل د لیسټینګ چې کوم فارم دی هغه فیل کړئ او تاسو اخیره ته راشئ، نو که تاسو دا آپشن کلیک کړئ لیسټ، نو دا به لیسټ شي، لایو وشي. او که تاسو دا سیو کوئ او بیا پکې وروسته ایډیټینګ کوئ، نو تاسو سیو په لیټر باندې یا ډراپ کې دا سیو کولی شئ. او تاسو پریویو کتل غواړئ چې دا لیسټینګ به څنګه شو کېږي، د لیسټ کېدو نه مخکې تاسو دا وګورئ چې د ایمیج ټایټل هر څه ټیک دي، نو بیا تاسو دلته په پریویو کې تاسو هغه چیک کولی شئ. او ما تاسو دا خبر کړل چې کله تاسو سٹور نه وي تاسو هم سیم دا آپشن راځي، خو چې تاسو دا کله لیسټ کوئ دی او تاسو نو او ټي پی غواړي، تاسو کوم ريجسترډ فون نمبر باندې eBay جوائن کړئ هغه، او دا غي نه پس بیا ډیټ اف برث شو، دا شانته نیم او دا چیزونه تاسو غواړي. نو د eBay لیسټینګ چې کوم د دا ډېر په سمپل طریقه باندې کیږي. تاسو ته ما ویل چې کم مین چیزونه دي او تاسو ته ما په تیر لیکچر باندې واستو چې څنګه تاسو یو پروډکټ لایک کولی شئ. نو امید ساتم چې تاسو په دې لیکچر باندې پوه شئ. بیا هم که تاسو څه کنسرن یا تاسو سوالي تاسو زمانه کولی شئ.